बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मंगा नन्ही दर्स के द्रे मौज़ूगानी दी बूटस्ट्रैप के ज़मंगा नन दर्स ते लेक्चर नंबर दरिश्तम नन दर्स के ज़ताइस्ता बॉर्डर शेडो और कार्ड बारे की खबरें को बॉर्डर शेडो और बलचेरी कार्ड अवला खबर पदे कि मंग सरजदा आगा द बॉर्डर दा मंगा डिफरेंट बॉर्डर्स दरू और दागे लपार मंगा सबलाइम तराजू योजल योनो फाइल अखलू दा सबको रिदनुमर को border.html और बिया ददी लपार मंग द HTML आगा कोड को दी तो बज़ो टाइटल और कमा बॉर्डर और बिया ददी ने पस बता से लिंक दिल तो वाच हुई bootstrap.css div class container div class row और लागे न पस बोली को div class column 5 4 md4 या 4 दिल दोबारा शुदा फेस्ट देखिए सर हेडिंग टू फॉर्मेट सर यो लिखना कुम ज़िली कमा फॉर एग्जांपल टाइटल चार से मंगली को हो जो फिलहाल टाइटल लिख और ब्या दिलता पदी की पैराग्राफ स्टार्ट कुम द पैराग्राफ द स्टार्ट किलो न पस दिलते उसो पैराग्राफ पर लिखना कुम दा गौरम ची दिलता रावड़मा और अब शु बूटस्ट्रैप ता और देख के बता से बॉर्डर ता से रंग अवल बैद दा सेंटर पोजीशन तरह शुंदी की बोली को मैक्स mx r2 x हो हॉरिजॉन्टल द पार इस्तेमाली गयो m मार्जिन यानी मार्जिन हो हॉरिजॉन्टली संग का r2 रावण mx r2 च पर डिव की बोली को आगा ऑटोमेटिकली सेंटर पोजीशन तरह जी लेकिन द पार होता से पोएगी ची लेकिन अब टिक्स जिसे जस्टिफाई हाँ टेक्स्ट ना जस्ट बेल अखबार पैराग्राफ द पार द बोली को स्टाइल और द बोली को टेक्स्ट अलाइन जस्टिफाई दस रिफ्रेश लाइन हाइट 29 पिक्सल दिल दबता सूली कई my is equal to my2 my माना सदा मार्जिन टॉप 10 न सुनो वर्तो वालू वस द बॉर्डर खबर है चुनू को बॉर्डर बता से पदी दगे के लिए डेव मतलब सिर्फ छे लिखूंगा बॉर्डर कार्य दस्ता दी की माखस्ते शो दी पारदर्शम कवेशु चिमुंगा दा प्रीदु दा डेव क्लास दल द बे दी की तो छे लिखम बॉर्डर और द पैराग्राफ ना इलंदी दा डेव क्लोज यानी दी पारा बिल बॉर्डर खुदा से टच टिश बागी के होपेडिंग नश्ता कना नजबुली कम पीछे या P3 या M3 मार्जिन 3 P3
دلته ام وای دا خو دغه دپاره دی دا بارډر دی که تاسې بارډر ته کلر ورکوئ بارډر پرایمري بارډر ته موږ کلر ورکولی شو ایم ایکس آټو که تاسو دا کاپي کوئ سره د ټولو خبرو کنټرول سی او لاندې پیسټ کو نو دا څلور بیا پیسټ کړئ نو څو بکسه به راشي درې منځ کې دا سپیس یې ځکه اخیستی دی چې ډسټریبیوټ دی مارجن یې موږ سینټر کې اخیستی دی سینټر نه دا بیرته دې سایډ که تاسې بیکګراؤنډ ورکوئ اول ته بی جی لایټ بی جی لایټ دلته راشي دې کې تاسو هم بی جی لایټ بی جی لایټ دا چې کله ریفریش کړو باډي کې ودرې ولیکه کلاس بی جی انفو دا بارډر تاسو ته ښکاري که نه بارډر تاسې کدی کې مثال مونږ ودرېږو یو د بارډر خبره اوس کدی کې مثال مونږ دا کلر لري کو ښه بیکګراؤنډ لري یو نه بل لري آؤټلاین شته که نه بارډر پرایمري په ځای لایټ ورته ورکړه او که مونږ داسې ولیکو چې بارډر لیفټ زیرو بارډر نه نه په ضرورت نشته بارډر لیفټ بارډر لیفټ زیرو اول کې باید دا ټولي بارډر رائټ زیرو یا بارڈر رائٹ بارڈر لیفٹ بٹم رائٹ ٹاپ دا باید کارو کی خدا دا بارڈر دے استعمال طریقہ دا دیتا شیڈو کمون ورکو دا غیر پارا بے جدا کلاسز دی صرف په دې بکس کې ولیکو چې شیډو بس صرف همدونه ولیکه خلاص ښکاري درته شاته شیډو راغله که ایل جي ولیکي لږ غټه شیډو به راشي دلته تاسې بی جي انفو ولیکئ بی جي لایټ ولیکئ بیا هم ورته لګېږي شاته یو سوری ښکاري که نه د نورو شاته نشته دوی ته ولیکه لایټ دا وګورئ بکس شیډو دا د CSS نه زیاتوی شو CSS کې ته کولی شي زیاته کړې دا کلاس ته ته هلته بکس بارډر شیډو زیاتوی شي دا LG اسم کوچنی سایز دی او شیډو خپل نارمل سایز دی
باکس بیا دا شعر کتاریو طور کې دلته م راشه ودرېږه دلته م راشه ودرېږه شعرو ثبت کې راشده ریفریش کوي مونږ کولی شو چې باکس شیډو دې لپاره استعمال کارت څه ته وایي کارت ډېر مهم دغه دی زه به دا ټولې خبرې دا ما سره د دې دغه دی زه به دا ټول سلیکټ کړم دا به ډیلیټ کړم خیر کارت ګورې دې ته وایي چې زه مثال دې کې ولیکم ډیپ کلاس کالم 4 یا 5 4 او بیا له هغې نه پس په دې کې دا سب خو د دې نه پاس په سر کې رو والو او رو کې پی واي 4 والو یعنې رو کې مونږ سپیس ورکړو اوس تاسې که چیرې دیس کې ودرېږئ د کارت دپاره مختلف قسمه کلاسز دي مونږ ډفرنٹ کلاسز لرو دې دپاره کارت دې دپاره استعمالیږي چې عکس او ټکس یو ځای راشي پاس عکس وي لاندې ټکس وي یا پاس ټکس وي لاندې عکس وي دا منظم څنګه مونږ راوړو دې دپاره به تاسې مکمل دننه ولیکئ ډیف کلاس هغې ته به چې ولیکو کارت په نوم یو کلاس به ایډ کړو بیا د هغې نه وروسته به تاسې دا کلوز کړئ او دې کې به تاسې عکس راوړئ امیج SRC کلاس په دې امیج کې به یو کلاس دی هغه به ولیکو کارت امیج IMG ټاپ دا به ولیکو ورته خو عکس د کوم ځای نه عکس تیر ما سره شته دی سی ډاټ څه شي JPG دا ریفریش کړئ ښکاري تاسو ته اوس د دې نه پس لاندې بل ډیپ ټیګ به سټارټ کړو او هغې دپاره چې کوم کلاس موږ لرو هغې ته ویل کېږي کارت څه شي باډي په دې باډي کې تاسو څه راوړل غواړئ ټیکس مثال heading 2 زه لیکم about ZICS کړکۍ لږ راخلاص کړه یا ZICS لیکم دلته زه راځم لیکم فار ایگزامپل پاراګراف لیکنه ورته پیسټ کوم دا لیکنه پیسټ کو ورته سب کوي یا ریفریش کوي اوس ګورئ پاس عکس دی ښه منظم او لاندې څه شی دی لیکنه ده لیکنه به لږ کمه والو بیا وروسته زیاتولی هم شو مثال دې کې یو HR لاین هم اچولی شم او که نه اچول لرې کې دي دې کې ولیکئ کلاس دلته په دې کې ولیکئ او بیا ولیکئ دې کې کارت ټیکسټ ټایټل کې ولیکئ کلاس کارت څه شی ټایټل دا د ګورو تیار جوړ شوي کلاسز دي چې دا لیکنه منظمه شي دا به تاسو لیکئ یو کار ټیکس دی او بل مونږ سره په دې کې کار ټایټل دی کله ډیزاین یې منظمو دې کې به زه ولیکم ټیکسټایل ټیکسټ الاین څه شي justify بداول justify اکثر تاسو لیدلی یو بٹن وی
هغه بټن کلیک کړي ریډ مور چې لیکلي کنه چې په هغه کلیک مونږ کو بیا نور هم سره ډسپلی شي دې کې کلاس بیټین پرایمري تاسو خیال شته کنه دا دې ته وی کارت چې عکس او ټیکس یو ځای راشي اوس باندې کارت سره د کالمونو سره کاپی کما تر دې ځای او ویلند به سکو فیسټ دا دو څلور دوه ولې غلط راغله تاسو به سره د ټولو خبرو را کاپی کړئ دا ټول سلیکټ کاپی او بیا لاندې کې به څنګه کو فیس پہ کوئی کنٹرول ایس دی تو ایک کار عکس بدلے ورتا دلته راشه سپجه ای بی سی عکسونه تل دینو باندې شته ځکه دلته کارت کې ګوره عکس غیر منظم نه راځي نو د دې عکس ډیر فرق دی سایز کې خو دې ولې ځان سره فیکټ او سی راوړي ځکه چې دا کارت دی د کې کلاس ما لیکلې کنه دا لري کته سخت دا ولی کور دا د خپل کلاس دی بیا مثال الاندې ته راش بدیز کې بیا فیسټ مثال یو بلم پکاري دا ټول کاپی کنټرول سره سلیکټ کو او بیا دلته به فیسټ کو سب به کو اس کے لیے بل سے امیج راوڑو مثال ZICS logo.png کمی ہو دے دا دے کنا ZICS logo.png زور یا مثال تایسر نور کمزی کی تصویروں نے بھی پکچرز ہوئی دلته برازو پکچرز بګورو کنټرول سی ډیسکټاپ بوټسټراپ دوزلې مې ای ورکړو زبلته ولیکمه ډبل ای ډاټ جی پی جی صاف دې کې ریفریش کدا بره پکارو ټیکس لاندې پکاروي ټیکس بره پکاري امیج لاندې پکاري مثال د دې نو دې دغه د امیج خبره کنټرول ایکس سره کټ کا او د دې بٹن نه ډیپ ټیک نه لاندې دې کلوز کړلتا صرف په دې کې ولیکل شي باټم مطلب کولای شو لاندې پاس دا برابر نو دې د کارت وای کارت معنا چې منګه په یو پیج کې څو کالمونه کریټ څو کالمونه راوړو څو کالمونو د کریټ کې دا لپاره باید له کارت نه استفاده وشي شته پرابلم دی کی اوس که تاسو مثال دی کی وګوره دا کالم دی شو د لیکم زه شیډو کاری ہے راشپدی کی ولیکه شیډو نو یو منظم بکس کریټ کیږي دی دا درې موضوعګانې شو کارت بارډر شیډو او بل موضوع د شو موږ سره د بارډر بس دې صحیح ده